اوہو عاشق دے او بیا د بلال غوندے عاشق په دغه وخت کې په ځمکې په سر بل نه و. د هغه د عشق او د مینې اندازه دې نه ولګوئ. د حبش قوم سره تعلق لرم، اذان به چې ده کولو نو اشهدو په ځای باندې بیا وي اسهد، د شین په ځای به سین، اشهد ان محمد رسول الله نو دبی اشهد ان محمد رسول الله. صحابو پہ اعتراض کو جی دے بان غلط ہوئی دادی نہ ہوئی بان. حضور علیہ السلام ور تو فرمائل چھ بلالا تو بانگ مو آیا یا شین زدکا او یا بانگ مو آیا دشین پزے سین ہوئے غلط ہوئے وے خسر پا جماعت کی ٹول اشپا پناس دیتی رہا او پا جڑا چھ وہ خدا ہے نو دشین پزے سینو زخو دا جبا خطا را کرے دا خستا توفیق دے چھ زما جبی لدے ندے ور کرے چھ زپی شینو ہے یو طرف تا دی رانا وڑے دے پا دے سڑی چھ اشہدو ان محمدن بمک نورتا بمی آزان کی اشارے کولا چیزا دا چا دا پیغمبر گوئی کو مادا دے ناس دے آزا چی پچا میں نے مادا دے ناس دے اس بزا چکو طول شپا پا جڑا دے عزیزان شپا دم را اگدشو چاڑو تیرے دن نظام دا کائنات طول معطل شپا بن تیری گی صحابہ ڈڈے پر ڈڈے چترا پاسے درالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہی چیز آنند قیامت شپا دا شپا نتیری گی من خوالت صحابہ دا باس کولو پیغمبر سر چی جبرائیل را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا وحی راولا ورتوی حبیبا اللہ وی چیز ما دی پخپل ذات باندی قسم چی ترسو بلال آزان نکڑے نو سبابا نکما اے پیغمبر ما تد بلال سین پشین منظور دے سینی پشین منظور دا دے چی دا اشہد و پزے اسہد ہوئی نو اللہ ہوئی دا سین ما تد شین نزے بانگ بم دے ہوئی اندازاؤ کئی دا بلال دا مینے او اندازاؤ کئی دا خدا دا غیرت پیغمبر ویلے صحابہ ہوتا جو صحابہ بلال اگا مقام ترسے دلے دے پا خدا قسم چکل از جنت تلار شب نو دا بلال دا پڑو آواز مانا پا جنت کی مخ کے رو عزیزان پزائر بلال تک تور غٹی غٹی شنڈے تور مخ شلیدل زڑے جامے لیکن اندرونی ربط او تعلق دا پیغمبر سردا سے ہو چی دا اسمان نبی شپارس کے دا کولیش چکس دا درد والی کافر ہو دارلو دا سے ویل قبلی تا امام مخ کوئی دے بیا منس کے دا سے تڑلے چی پیغمبر پریدی او کنا پا زنزیرونو کی ازان دا سرا زور کو اونیتی ہوتا پا اشارہ منزو آسمان تے اوکتا چا خدا تمہیں گورے دینا مخ کی میں نور وس نشتا او بکی چھو کس تاوزت سنگو زما عزیزانو عرض دا چی عشق او مینا دا دزرد ننا پاگا مستقر کی متنبی و شیر دے اغوی عزل العوازل حول قلب تائی عزل العوازل حول قلب تائی وهو الاحبت منه في سودائی
و د ملامت کوونکو ملامتیا د زړه د پاسه پاسه ګرځي او د یار مینا د نن د زړه پاغه نقطه کی وی او د یار مینې چې پریشان نشه ته د نن د زړه په نقطه کې او د ملامت کوونکو ملامتیا پاس پاس ګرځي نو تاله تکلیف در رسول نشي عزل العوازل حول قلب الطائه وهو الأحبة منه في سودائه بیا چې یار مړ شي بیا به څه وي بیا به وي مزت الدهور وما أتينا بمثله مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد اطا فعجزنا عن نظرائه و ډېر زمانه تیر شوی خو زما د یار غوندې یو زمانه پیدا نک هر زمانه چرا شي زما د یار د مثل پیدا کېدو نه عاجز شي ما د یار غوندې بلا کومه زمانه پیدا کړه تاسو خیال را نو عرض مې دا وځي دا چی استغراق فی اللہ راش او استغراق فی الرسول راش نو آغین بعد بتا دا جرت نشکولے چی قرآن کے اللہ چویلی او تب ہوئے چی داولی یا پیغمبر چویلی او تب ہوئے چی داولی ما خبر کوئی گئی